داخل نداس بسندي نداس بسدينا دوغني جنگي دي دوغني جنگي دي كجي اوزاي جنگ سوا و جدا جنگ جي بلا بطا نورا الور لكيجة مازي دتو يا ورکش كش نو زوبلي ور لكيجة مانوخ مثال لخ انسان دي انسان دي ببازار كي سل رقم انسانان پا مخدر زي ور رکا جانا يو بجي اصاب در واري ور رکا جانا وسنو داخل دي سو ملک ندي چطو بنو چپ ناس شا رام بناس شا اساج دروازه ول بارخونو مجبورې چورم لکه به ونیکه بل کم بارمورم لکه ماج دته و دی ور لکه ورته وړ کیش کیش کنه منیا نورته ګوره دا قسم جنگی دی راځه راځه اوس دا سینې مش په خراب نه کیاره ولا وګوره زه بیا خاوند ما په ما بیا کار نه لری جنگ تات سوی دی خو جنگی ما یو جنگی زه یو جنگی دی یاره دا واده س کشمکش خانه دا قسم دا قسم سړی دا قسم پس ساتری دی ام ګوره دا فسکه کتره نیسه زه پر تاخر سو مګر پر بل چای بیا زخر سو ممنه چې خو بیان به زدرته وایم چې دا ول اوراز په دروازه رانه نشته کوړته میرا واستي د سپور وړ زنګ راوالی ول راس خپل لس لکه یوسه پور مو وخت دا دومره نه قدمه و د جپسه به شک په دا سبا کې مزوی پیدا سو واجره دل په دا بل سبا تا وا د کړي بو خود می وعده کړي نو داس خو نه ملکت داس سون ز ستوري کرما لا شوکه خورا ډیر اوس کېږي پر چی شز ما سره خو باد جنگ پر چی شکه خدای دې خورما او شما در باندې پدې کې نو بیا د جنگ څخه خبره ده هاي هاي بیا اندازې نه ستوري کرما اواخ واخ وای ما چې تا ته ګل درکې تا بهره ولي وخوړې هغه شعر را په یاد شو ما چې تا ته ګل درکې ونیسه نو ما چې تا ته ګل درکې تا دغسې وخوړې تر جې پورې یو شعر را په یاد شو پام چې خوله را ونه لګه وای موسم د بهار راغې مه همیا به نه وای دا هله به نه وه د شعر جم را سیر کړې واخ واخه واخه سونه وژه سونه وژه سونه وژه سوه وای ما چې تا ته ګل درکې تا وخوړې واخ بلانو بس ته بلانو نسر اسه خوړلای تک شه نه قرار غوړې د عالم وزه سکی جنگ را سره کې الله وی رازا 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 راسنو جنگو جنگ کریز ما سره کی شب جنگ را سره وکی ستاج د شادی جنگس ونیا که اخره والا نو دارلی دارلی واخ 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 یا نیسه خوڑلای وی ونیسه ونیسه واخ بیا خوره واخ اخره السلام علیکم السلام کش خانه خدا خیر اولا چم تو بخیر بخیر جوړ بخیر هاي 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 شای په خیر نور جوړ رغه صحت شدیز ما وروره دا پس سره د سال جوړ کړی وو خو زه غواړم چې ولدا مجاورې دله نو دا خو نه داس پس نه دی دا داس پس دی نه چې دې زه تاته ماری پکم بره بخپل ایران لاړ چې دا اوس پس دی کیا د سرو زرو غټی دی نو ستاب سده نو خاما خواد سرو زرو غټی خو بیم نو استا قربان سما او خورا جنگیوم دی لک چه سکه تا لک چه خریدار سوالی بالا یار سو بایم هم جنگی دی نو نن سبا خود جنگی بود برزان دا پسرانیس دوگونی جنگی دی دوگونی جنگی دی کجی اوزای جنگ سوا و چی دا جنگ جی بلا بطا نورا الور لکیجه مازی دتو یا ورو کش کش نو زوبلی ور لکیجه مانو مثال لخ انسان دی په بازار کې سل رقم انسانان په مخدر زی ور رکھا جانا یو بجی اصاب در واری ور رکھا جانا اس نو داخل دسی ملک ندی چطو بنو چپ ناس شا رام بناس شا اصاب جد رواره ولو برخونو مجبور چورم لکه با ونیا که بلا کم برمو رم لکه و ماز دتو و دی ور لکم ورتا ورو کش کش که نمانیا نورتا گورا دا قسم جنگی دی رازا
بس دا سینې مش په خراب نه یاره وګوره زه بیا خاوند یم په ما بیا کار نه لري جنگ تات سوی دی خو جنگ یم یو جنگ زه یو جنگ دی یاره دا واده سه کشمکش خانه دغه سړی دغه پسه ساتلې دی وګوره دا فسکه کتره نیسه زه پر تاخر سو مونږ پر بل چا بیا زه خر سو مم نه ام زه بیا بل چا زه چې خو بیان به زه درته وایم چې دا اول ورځ مې په دروازه رانه نیسته کور ته مې راوستې د څه په اړه وړي زنګ راووالې ول راسه خپل لس لکه یوسه پور مې وختې دا دومره نیک قدم یې وده جبسه بې شکه په دا سبا کې مې زوی پیدا سو واجرېدله په دا بل سبا تا واده کړی وو خود مې واده کړی و نو داسې خو نه یې ملکه ته پشین منګر وو په دا بله ورځ بیا ستا قربان سم زنګ رالی ما بیا دا اته ځای نومان ورکړی وو نه د مرستې ده اته ځای ما نوم لیکلی وو په دا بله ورځ اتو سره زنګونه راووله یو ول راسه راشن یوسه بل ول راسه نغدي یوسه بل ول راسه وزرانی و درته دغه کړی دی نو چې بلالم ورکه جانه تقریبا چې ګورو ته حساب لګ یو لکو اچا زرا غانی سولې موږ لس زانم نه وشته کړ دی یو ځای ولا ګراوتلې دي نو خو ستابه داس بخت نه دی ورکه جانه نو کښ کده پس زدر سره این سم نو منګر خو نو دی به جنګ دی هم داس نه خوشم کی بار بعد خوارې ولیدلې امرس جلاب پس یاد خپل خوارې بولیدلې نو کی ګران دی دپسه سوا یو لکه اچا زره ما وګټلې لس لکه مېل تر وته نه زبره دی پسو خرڅم دا خبره نه ده پس لکه خو به کم نه خرڅوم